زکه عزت منه چې ګویا دغه پیر صاحب ته ګویا بوډا سړی دی او د لور چان ته یعنې د لور په عمر کې جینۍ راګیره کړې ده او په زبردستۍ وسایه دغه شان ته یې غلط کار کوي. خو دغه جینۍ ډېر زیاته سخته هوښیاره ده او د ځان نه ویډیو کوي او ټولې دنیا ته ښایي. ګویا چې په پیرانو او په بوډاګانو باندې هېڅکله اعتبار مه کوئ. مینهواله مونږ سره په دې ویډیو کې اوسئ. مونږ به تاسو ته هغه ویډیو تر اخره کې تاسو ته مونږ شیر کوو. مینهواله مونږ سره په دې ویډیو کې اوسئ. مونږ سره دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ. د دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چې زمونږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وئ. چینل هم نوي سبسکرایب کړل مهرباني وکړئ تاسو زمونږ دا سوپر کلک چینل د ساره سبسکرایب کړئ. خو کې وسایه د ټلۍ نشان ووهه چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. مینهواله دغه شان د قسما قسم ویډیوګانې تاسو زمونږ په دې چینل کې شیر کړلې چې نننۍ تاسو زمونږ دا کومه یوه واقعه شیر کوو. دا ډېره زیاته سخته افسوسناکه او دردناکه واقعه ده. ځکه عزتمنه چې د پلار په عمر یوې جینۍ عمر چې دی نه 15 کال د دې بوډا عمر 16 کال د خپل دی نه د دې د بوډا دغه جینۍ چې د لور په ځای باندې ده او دا وسه دغه شان دغه جینۍ دی بوډا ته د دم د پاره هغه دا وته ویلې چې زما د خپې دردونه کوي. نو خپې چې وته خو نه بوډا وته زړه ټینګ نه کی او غلط اراده وته ساز او بیا وسه په دغه طریقه باندې یعنی غلط کاو کی او غال ته نه واخ خوځه وته وی چې مکه وسوک پاراشي خو بوډا به هم ځان ته رانیزدې کړه او غال ته نه واغسته. یعنی جینۍ دغه بوډا نه خو یا ویډیو وکړه او ټولې دنیا ته یې وښودله چې ګویا هېڅکله په هېچا باندې اعتبار مه کوئ. مینهوال ستاسو دغه د بوډا په هره معنی څخه د ختمه نه سه خپل رایې لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زمونږ د سارې عزتمن نننۍ معلومات ته د دې پورې د نوي معلوماتو لپاره د سارې زمونږ د سوپر کلک چینل د سارې سبسکرایب کړئ. خوا کې وسایه د ټلۍ نشان ووهئ. د ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.